تاسی نقل شوی نی چی تیرو او مخ کی انبیو هم حج کردی دی خو واضح و احکامات سر ابراهیم علیه السلام پا موجوده شکل باندی او پا موجوده ترتیب باندی لکن تیجودا او اسماعیل علیہ السلام پا موجود ترتیب باندی لوگون تی جدا حج کرے دی او دا حج امق دا ابراہیم علیہ السلام او دا اسماعیل علیہ السلام نا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترا رسید لی زمانگا دا دین اسلام یو سو قسم عبادات تی بعضی عبادات دا سی عبادات تی چی حقا مالی عبادات تی بعض عبادات دا سے عبادات تھی چاہ جانی عبادات تھی اور بعض عبادات دا سے عبادات تھی چاہ مختلط تھی عمدہ مال دی اور عمدہ جان راغلی دی منز پٹول عبادات کی دا عبادات و بادشاہ دی منز چی سڑی کئی دا با مومن بھی مسلمان بھائی اور چی منز سڑی نکی ندف ایمان کے ندف اسلام کے دڑے رو عالمان و شک تھے اور امامانو کی نا یو امام تیر شوی دی امام احمد ابن حنبل سیب وطوی اور دا امام احمد ابن حنبل سیب اور دا گر محدثین را ادادا چی سوک منز رکی مستقل یا یو روایت داری چی پروس کی شپک منزو نا پرین خودل یا بل روایت داری دا خودر جا سخت چی یو منزیم پرین خودل قصدن عمدن نو دا سڑی دا دین نخارج دا سڑی کافر شوی دی دا مسلمانی نا اوتی نی خدا نے رضیات مشکل خبر راغلی دویم روایت داری زمونگا دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ کوئی مشرک مو کافر نری خدا دا چی گوری کاری خراب شوی ری امام احمد ابن حنبل وہ یقتل دا با وجلی کی گی دا مرتد دی وجلی کی گی با یا دا ارتداد دا وجینا او یاد دی بی علمازے سزا دا راغلی ری چی دی با وجلی کی گی خدا زمونگا دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ مذہب نری زمانگر امام ابو حنیفہ رحم اللہ مذہب داری چینا سڑی ناکار دی مستقل بیلما دا سڑی ناکار دی وہ کافر ندی زمانگر دا آئیم احناف پنیز باندی با پدب باندی موز کی گی دی دا جنازی موز بکی گی اگر چی شدید وعیدات پنی باندی را غلی دی شدید وعیدات پی جانے ناکارا سخت سلاغانی دیر پار را غلی احادیثو کرا غلی دی یو حدیث مفہوم داری دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پا یو مانزا قضا کی دو بانی با یو کروڑ اتا اتیا لکا کالا یا پا بل روایت بانی دو کروڑ اتا اتیا لکا کالا سزا یعنی یو گوٹا پا جہنم کرا غلی پا یو موز بانی پسو پا یو موز والکا دا نرزی پینزم انتر یسوک دا چاپلار پا تنور کلاس کی دی کنا زیزہ بتا سولا دیر خدا لنا در کم خوی پنزوسی بدل در کم خدا پامان کیو ساتا پنزوسی نے مراد پنزوس روپی نے دی پنزوس ذر میں ذہن کی دی خدا لاس راوال و پینزم انتا پا دی تنور کی دی پینزم انتا تنور کی لاس پا پنزوس ذر روپی بانی خودی شے وائے نا زخی نشمی خودی مال خوک سوک دو کلور را کئی ام نشمی خودی پینزم انتا لاس پا تنور کی دا سے نرورا چه پا تنور کی پینزم انتا لاس نشی خودے نو یو کلور اتا اتیا لکا کالا دو کلور اتیا لکا کالا پا یو مانزا باندے نو دا منزو لے نکی یو دیر بزرگ سڑے دے یو دیر کلی نصیحات اکڑے دے سوچو تا کمی خواہ دا گناہ میرا تنی دا دے یو پوٹے نی گونتے خون دی سو دیر خون دی خونی کنا وائے کنا دا دے گناہ خون دیری کلگی لگ دا دی گناہ خون لگ بھی خو عذاب دیر زیادی پینزہ منٹا خون بھئی لس منٹا خون بھئی شل منٹا خون بھئی خو چھے گوارے گرف دا اللہ کے نرا لینو گوارے عذاب بے زیادی او چھے سرے دا محنت او دا مشقت دا تکلیف والا عبادت کئی نو روح پی دیر لگی کہ لگ لگی یعنی مشقت کم وی تاجر تپاسی خب دی یخنے کے تاجر تپاسی یعنی دا سی یخنی رچے جڑے دا بلستن نصر نشیرا رو باسلے خوب یام تاجر تا پاسے دے نو چی پا جڑے کی او پا بلستن کی سر سڑی نشی رو باسلے و بیام تا تاجر تا پاسے دے نو یہ لکھا دیر چی تانا وقت لی کنا چی خواہ تا سر راڈم پروتی او گرمی بوم دا سری او زر زرے کے
او چاردار منظر زرو کې او زر زر یو دو سلو رکاته کې اس استاسو په خیال باندې د ګنټه نه زیات وختونه لی دا مې سم زیاتو ویول دا مې سم زیاتو وی چې ما دا ګنټه یاد کړ دا مې زیاتو وی د نیمه ګنټه نه خو زیات وخت نه لی کړ نو ګوره درته یو نقطه وی د لګ خوند د فاربا د الله ډیر لوی عذاب تا سر نه تړي ملا باندې نه تړي چې خون خو لګ د خو عذاب پکې ډیر دی او د لغون ته مشقت ته پاره لغون ته سختې را پاره با د الله غ خيسته خيسته مزیدار مزیدار عبادت نه پرې دی ګور ان شاء الله زکه دا و خو تیریږي کنه تیریږي نو وای که په تکلیف کې تیر کې نوم تیریږي او که په راحت کې تیر کې اوم تیریږي او که په بلستان کې تیر کې اوم تیریږي او که الله ته ودرېږي په سینده باندې ودرېږي نوم تیریږي نو ولی انسان یو پټې غونته تکلیف نه کوي او ولی یو انسان یو پټې غونته مشقت ته کیو د الله رضا کار ولی نه کوي موز باندې ډېر نه زیات نه زیات نه زیات نه زیات لس منټه لګي دا لس منټه چې تا الله لور کړو نو ته به د یو کړول اته اتیا لکه کالو نه خلاص شي یا به ته د دوه کړولو اتو اتیا لکه کالو نه خلاص شي ما یو روایت لیدلی دی وی شیطان پناه غواړي یا الله ما اوساتې یا الله ما اوساتې یا الله ما اوساتې یو روایت مې لیدلی دی خو کتاب لږ ضعیف خونتري انیس الواعظین خنزیر پناه غواړي ستاسو په خیال باندې خنزیر ښه دی او که شیطان ښه دی خنزیر ښه دی پوه نه شوې نوم یې بد دی خو ګورې خنزیر ښه دی د شیطان نه پوهېږې که نه ستاسو په خیال باندې دا نوم یې بد دی نوم یې بد دی خنزیر د شیطان نه کلوړ که راته ښه دی تاسو به چې یو مولا خنزیر دی اوس د شیطان نه ښه که نو د شیطان نه مې ښه کړی دی څه د پاکستان د صدر حوث نه خو مې نه مې ښه کړی که د شیطان نه مې ښه د شیطان نه ښه دی خنزیر خو چې کله ورسي څه وخت ته ورسي قیامت ته ورسي بس ختم به شي نه پرې عذاب شته او نه پرې نه کې کتاب شته او نه پرې دودغ شته او نه پرې فرشتې شته او نه یې وښه شته او نه یې ټکول شته خلاف ثابت دی چا لره شیطان لره چې دا نه به ګوښمال کړي که نه چې د ګوښمالۍ او د وښلو غل به نه یې معلوم دا یاد ساتی ګوري نو شیطان ناکاره شو خنزیر څه شو اعلی شو خو یو حدیث مې لیدلی دی چې خنزیر پناه غواړي او یو حدیث مې لیدلی دی چې شیطان پناه غواړي د څه نه پناه غواړي د هغه بېلماده نه پناه غواړي چې د ده د کور خواته اذان او اقامت وشي او دوی بیا هم جومات ته د اذان او د اقامت نه پس حاضر نه شي نو شیطان د ده نه پناه غواړي او خنزیر د ده نه پناه غواړي نو چې مسلمان انسان د خنزیر نه او د شیطان نه د غټې مرتبې والی شي نو تاسو سوچ کوئ دا به د کمې مرتبې والا ناکاره سړی را اول عبادت په عباداتو کې دا مونځ راغلی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي و قرة عینی فی الصلاة ډېر عبادتونه بی خیسته مزیدار مزیدار د طبع مناسب د خلکو د چا به جهاد سره شوقی بعضې خلک شته علم نه کوي ټکې علم نه کوي چې ورته وی سبق وایوي نه شم ویلې دماغ مې خرابوي ګپ دته نه لګوم خو چې ګوري نو همیشه به په سنګر کې د کافر او د مشرک او د امریکې خلاف جنګېږي مونږ وی الله دې نورم تکړه که الله دې له نورم وستر کړي بعضې خلک به هغوی به د علم سره تعلق ساتي کتاب سره به تعلق ساتي او تسبیح به نشي اړولی بعضې به د باچا صاحب غونتې مبارک سړی راغلي تسبیح باړي د الله سره به تعلق وي د علم سره د باچا صاحب په علومو باندې څه کوي بس دا روحاني علوم د باچا صاحب بس دی انشاءالله داسې نه که نه باچا صاحب راکړه تسبیح دی چې واړو مړه واړو د جمعیت تسبیح دې جوړې کړې دي ګورې ښه نو بعضې کسان به اهل الله وي د تسبو سره به تعلق وي او د علومو سره به دا نه چې مزه به نه ورکي خو نسبت پرې کم وي دغه شان عبادات هم دي ګورې جنتونو کې دروازې دي دا تاسو ته پته ده حدیث کې راځي جنتونو کې دروازې دي د مونځ ګزارو ځان له دروازه ده د صائمینو ځان له دروازه ده د مجاهدینو ځان له دروازه ده د تهجد ګزارو ځان له دروازه ده د حج څوک چې د حج او د عمرې سره محبت ساتي د دې ځان له دروازه ده یو شخصیت ته چې هغه به په ټولو دروازو باندې ټولو دروازو والا به وتیږي راځه زمونږ دې دروازې ته راځه تاسو ته پته ده هغه شخصیت څوک دی ابوبکر صاحب دی ښه ابوبکر صاحب داسې شخصیت دی چې دا مونځ ګزار دی د مانځه دروازه به ورته وي چې راځه
دا ام صائم دے روزہ دار دے روزے دروازہ بہت وچ راز دا ام سخی دے سخا دروازہ بہت وچ راز دا ام مجاہد دے جہاد دروازہ بہت وچ راز دا ام حیاناک دے حیا دروازہ بہت وچ راز دا ام تاجود گزار دے تاجود دروازہ بہت وچ راز دا کم صفات چ اللہ تعالی پنے کے پنسانوں کے پیدا کری دی حضرت ابو بکر سے پاغا صفاتو کے کمال ترسے دلی دا ٹولی دروازے ہوتی چھ ابو بکر سے زمونگا پتے دروازہ باندے رازا اللہ دے مونگا مسر مرگری کی گواری خواہ مونگا بردی سر مرگری ہو کنا ولی دا مونگا دا دو نا تکلیبو نا چھ تیرہو وائے تا سو دا تکلیبو نا تیرہو ہے کنا تیرہو ہے تیرہو ہے کنا تیرہو ہے تیرہو کنا دا پدے گرمو کے ناستی ہو دا تقریرو نا کو او دا پدے یخنو کے ناستی ہو دا تاجود دا منزونو دو دا سونا او دا لوٹے مراغست وی او کلے یو خواز غلو او کلے بل خواز غلو پیر صاحب دا سنا کر یہ لکا چی مونگا اس پدی لوٹو باندے او پدی تاجودو نو باندے او پدی تسپو باندے او پدی ذکرو نو باندے دا دی اولیو پا برکا سر جنت تنو جنو سلے کو سن تکلیف را غلے زوبہ انشاءاللہ خواہ مزیدار مزیدار دا سیبان بروانی دا خود ما غٹ حرمان دے دا سیبان بروانی پاجا نقشبن صاحب ز اکثر رم دا چی دا باز خلق دا ما وین وی ال هم تو تس بیا پدی شور ہو کلا دا خواجہ نقشبن زمون گا کی دا رچ خواجہ نقشبن صاحب بروانی امام ابو حنیفہ صاحب بروانی خواجہ نقشبن صاحب بروانی ار شیخ عبد القادر جیلانی رحم الله خواجہ معین الدین چشتی امام بخاری امام ترمذی امام محمد امام ابو یوسف دا ټول بروانی یو غټ جنډ بی دا محمد رسول الله صلی الله علیه لواء الحمد و طویل کی گی دا حمد یو عظیم جنڈا بد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلاس آدھے غٹی جنڈی دا لاندے پہنچ کی یو غٹا جنڈی یو نوری وڑی وڑی جنڈی وی کھن تا سو پلٹے نہیں لیدی لیدی چرتا پہنچ کی یو غٹا دا پہنچ دا پاکستان جنڈا دا یو دا پاکستان دا جنڈی نا اخوا دا ہر پلٹن او دا ہر یو ادارے زن دا پولیس زن لے جنڈا دا پہنچ زن لے جنڈا دا دا ایئرپورٹ ځان لے جانا را دا بری پورٹ ځان لے جانا را دا ټول چې راځه مکه نو د دې نه پورٹ جوړ شو دا ټول دی یو جنډي د لاندې چې غره پاکستان جنډا راغلی دا نو دا ټول وړي وړي جنډي و راځم شو دا به یو جنډي د لاندې چې غره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ بزو چې مونږ جنت ته نوځو نو دا ټول تکلیفونه ولې تیر او ان شاء الله په خو مزیدار زمان الله نه د امید دی زما کتابونه ډېر فوختي تاسو ته یا دا پته یا نه مان لکھن روپے کتاب نو خوڑے خوشحال میں ما پیو خپا میں ما پی خپا خو بیزو کے ما چی یہ ویرانو نو خوڑا دو ویرانو نو خوڑے لکی رانو نو خوڑے ما کتب خانا ما بلا روز حساب کو دا یو کرو لپو نو آرے دا نو سبحان اللہ خو پدی میں لس پلین کوچے غشتے شوی بود یقینو کہ لس پلین کوچے میں بدلتے یو لیوانی راگی پا خواد امانا کی مونگ سر بدلتا ہو سیدو مانے غنو میر شو ملک تب یادی شین غنت سادر توتی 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 راگی توتی دل تپا زڑا دوارا کی بمونگ سر اسی دما تیوی چی مبتر سے میں ہاں وہی رکھنا پیسے دینے لگو لینو گوری پلینکو چی بلے غشتوی کب پیسے دینے لگو میں خودے دے بیغ دا پلینکو چو بازی زمان شوق دا پلینکو چو ندی زمان یو شوق دی او شوق میرے کتابو ندی او الحمدللہ خدای را نایاب و نوادرات کتابونه را کړی دي چې په دې علاقه کې چا سره نشته دا ما فخر دی الحمدللہ خو غټ ارمان مې یو باچا سے برمان مې دادی چې قبر کې خو به زو یو ورځ خو به زو کنه دا خو پکې نشته چې نه به زو کنه زو ها الله دې د ایمان سره بوز او صحتونه دې الله راکي او د نیکی جون دې الله را نصیب کړي خو ما چاته وی دما غټ ارمان داري چې سړی قبر کې بس داستر کې کولو کې او به د ملکو د سوال او جواب تیر شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دیدار وشي او دا غینه پس چې سترګې دا شو ګورو یو اتل شته کتب خانه پکې نه موجوده راغلی ما به ان شاء الله حضرت جلال الدین سیوطی رحم الله ته ابن الکتب وای سو یو ته ابن الکتب دا دې درې وجوهات دي یو وجه دا ابن الکتب دا را چی بس دا کله پیدا کی دا نو دا مور پا گیڑا کیو نو پلاریم عالمو نو پلاری دی مور توی چی ورش کتاب راوالا نو دی مور من دکلی کتابی راوغشتو چی سنگ کتاب راوغشتو پا دا وقتی بس در پینا ناغیو دی پیدا شو نو دتا بی ابن الکتب وی دا یو احتمال دویم احتمال داری چی ابن الکتب و تزکوی چی سوک دا کمشی سر دیر جات محبت ساتینو عربیان آغیتا و مقشی وی
لکه چې ته د غوا سره محبت ساتې نو تا ته به عرب ابن البقر وای. چې ته د پیشو سره محبت ساتې نو تا ته به عرب ابو حریره یا ابن حریره وای. اسی مثال نه لرکو. چې ته د غنمو سره محبت ساتې نو تا ته به عربیان ابن زرع وای یا ابو زرع بدته وي. دا د عربو یو عادت دی، نو د ده ټول عمر په کتابونو کې تیر شوی. نو د دې کتابونو د دې محمد ته وجې نه عالمان ده ته وي ابن الکتب. بعض عالمان وایي موږ جلال الدین سیوطی رحمه الله د مرګ نه پس ولیده په قبر کې چې الله تعالی ولې یو غټه کتبخانه ورکړې وه. په قبر کې کتابونه کتل، په قبر کې ناست و. کتابمانه چا تپوس وکړ چې څنګه چل بې مه یاره، نور مې ډېر ارمانونه دي. خو چې امالی د امام ابو یوسف رحمه الله راته په قبر کې یا په جنت کې ملو شي او چې سترګې باچا صاحب کلو کو چې څنګه کلو کو یو غټه کتبخانه د دې نوادرات و شرح د بخاری او د نوادرات و شرح د ترمیزی او د امالی د امام ابو یوسف هغه کتابونه چې موږ سره نه یا ویم خیر د ګورو را ګورو به دا راته الله په قبر کې نه راک دار چا خپل شو د چا د عبادت سره شو. نو په دې ټولو ښکلو بهترینو عبادتونو کې د ټولو نه اعلی عبادت مونځ دی. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي قرة عینی فی الصلاة، زما د سترګو ټنډک دا په مانځه کې دی. سترګو ټنډک پیژنې کنه؟ چې یو سړی ته داسې وګوري نو سترګې به دې یخې چې دا په ما باندې دوه کرته شوي. یو کتاب ما داسې کتو او ما د حضرت بابا فرید صاحب نوم داسې هغه وخت کې زه ډېر سخت صوفي وم، اوس هم صوفي یم، خو هغه وخت کې ډېر زیات غالي صوفي وم. بس چې څنګه مې د بابا فرید صاحب نوم ولیده نو د سترګو کې مې داسې یخوالی غونتې راغی، د محبت ته وجې نه یخوالی غونتې راغی. نو ما وی دغه قرة عین دی چې هغه یو شی وویني او د محبت ته وجې نه دی. یو بچی ته تو ګوري، نوسی ته تو ګوري، زوی ته تو ګوري، ورور ته تو ګوري او په هغې باندې دی د محبت ته وجې نه سترګې یخې شي، نو دې ته په شریعت کې قرة عین ویل کېږي. نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي زما د سترګو ټنډک په څه کې نه راغلی دی؟ دا په مانځه کې نه راغلی. دویم نمبر بهترین عبادت په عباداتو کې دا روژه ده. دا داسې خاص عبادت دی چې دا صرف د الله دپاره ده. ریا پکې نه راځي، چې تی پکې نه کې نو نه راځي. یو خو دا ده چې ته ډولکې وکې نه، خو خیر ځان له خبره ده کنه. یو نیم سړی به روژه ونیسي او بیا به ټول پاکستان په هغې باندې خبرې، ټول پاکستان پرې مه خبروه، په عبادتونو د پاکستان مه خبروه. عبادت ستاو د الله په منځ کې یو راز دی د محبت والا، خاص کر روژه ستاو د رب په منځ کې یو راز دی. نور خلک په دې مه خبروه ګورئ. دا د عاشقانو عبادت دی، روژه د عاشقانو عبادت، مونځ د عاشقانو عبادت. خو دا مونځ او روژه داسې عبادت دی، مونځ داسې عبادت دی لکه ستاسو په کلي کې زمونږ په دې تنګي کې خو مونځ په غریب هم فرض دی او په مالدار هم فرض دی. داسې ده، اسې نه چې هغلته په ثوابه کې په غریب باندې فرض دی او په مالدار نه دی فرض. وایي که نه صاحب باچا صاحب په غریب هم فرض دی او په مالدار هم. رمضان په غریب هم فرض دی او په مالدار. بعض عبادتونه داسې دي چې هغه په غریب فرض نه دی او په مالدار فرض دی. هغه څه شی دی؟ زکات دی باچا صاحب. زکات په غریب باندې فرض نه دی او په مالدار باندې فرض دی. بعض عبادتونه داسې دي چې هغه صرف د جان سره تعلق ساتي، د مال سره هیڅ تعلق نشته، لکه ما تاسو ته ووي چې هغه صلات دی یا صیام دی. بعض عبادتونه داسې دي چې صرف د مال سره تعلق دی، د جان سره په کټ کې دی پروت دی، خپه دی ستا کار نه کوي، سر دی ستا کار نه کوي، غوږ دی ستا کار نه کوي، خو په تا باندې بیا هم فرض راغلی وي، هغه څه شی دی؟ زکات دی. خو یو قسم عبادت داری چې د جان سره هم تعلق ساتي او د مال سره هم تعلق. عمر پکې جان صرف کیږي، عمر پکې مال صرف کیږي، عمر پکې د وجود صحت ته هغې دپاره ضروری دی، او عمر د وجود د صحت ته سره سره پیسې ولې ضروری دی؟ هغه عبادتونو کې یو عبادت حج راغلی دی. اوس راله وختي چا یو ورقه راوړه وایي د حج داخلي شروع شوي دي، د 24 نه به انشاءالله د حج داخلي شروع کیږي، او د حج داخلي 480,000 روپۍ ته ورسېدی. چاته 480,000 نو وایم یاره وروره، موږ د غریبانانو خلکو نه خو حج بس ووته لاړ. 400,000 زنانو چې ځي نو هغه خو بغیر د محرم نه نشي تللی کنه. نو چې 400,000 د 80,000 خو د 40-50 روپۍ خو سړی خلک ځان سره 80 موړي کړه، یا 15,000 روپۍ شوې. نو چې 15,000 روپۍ وي او زنانه ځي او ځان سره بل سړی بوځي،
یعنی خاون بوزی رور بوزی تر بوزی واره بوزی خورٹ بوزی نو لس لکھ روپیہ تا خاجو رسید سو تا لس لکھ روپیہ بس مونگا دا اللہ نا سوال کون مولانا روم سے نقل کر دی ہوئی یو میگیو دا واقعی مولانا دانو نے دیا سر آگلی دی دا عشق داستانو نا دا مونگا چکل ہوئی دا مونگا چکل ہوئی چی یو پیشو مو دا یو سپی سر یو زیشو آیا وز مریو دا یو گیدر سر یو زیشو دا مونگو یو کنا دا پریشان نیشو چی ریشان از مری دا گیدر سر یو زیشو یا خارو او دا خارو توتی سر یو زیشو دا دا مولانا روم سیب دا مثنوی داستانو نراغلی دی دا دا انسانانو دا تعلیم دا پارا کلا نا کلا خیالی حکایتو نوی خواه دا دانی چی دا پریشا بانده نشی بیوی خوی یا میگی و میگی دا مراد عاشقو دا هر شی بخپل ترجمه که دا میگی دا مراد سشی دی عاشق عاشقو دا اللہ دا روزی دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا روزی و دا مدینه منوره دا کعبی عاشقو او سوچ کوا میگی خونشی تلی کنا میگی دا با پاسپورت جوڑه وای از خبر کن پاسپورت بولا جوڑه بیا بولی ٹکٹ حلی بیا بغل تین تریکی بیا بغل احرام نا نا میگی زینا خدا دا عاشق خبر ده نمین دا میگی ده خو مراد تین اصلا شیری عاشق ده عاشقو عاشقو خدا سی عاشقو چی پیسی وطره نه داسی عاشقو چی دا پاسپورت دا انٹری پیسی مسارا نوی داسی عاشقو چی دا ٹکٹ پیسی مسارا نوی داسی عاشقو چی مسارا اسم نو خو عاشقو گوری اللہ تعالی پا یو کانتر پوری اون خلاو دا کانتر نمی مرار دا پنجاب سیٹ را گلی دیا سی شیر دا پنجاب سیٹ دا پنجاب سیٹ خود راوستا و پیر سیب تکین استا وی پیر سیب پسری سار باندی وی پڑھو دار مان دے چلے محبوب روزے لال عاشق نہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی خا سبب انشاءاللہ پاسپورٹ ملاوی گی بس میگی اون خط او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے دیدار مو کو او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در روزے سر کعبی دیدار مو کو مقصد زما دار چ گوری حج گران دی خو اللہ تا اس گران ندی راغلے بچا سی بو آیا اللہ تا اس گران ندی مال ایڈر خون رکھا شاہ بھائی اوزل بیو ہے اللہ تئیس گراد میں گرا دے بادشاہ صاحب اللہ تک سگران شتا نشتا اللہ کار سار زان دی تول قوتنا طاقتنا قبضے و قدرتنا و کارخانے داد رب العزت تی اللہ تئیس گراد دے اللہ خو بادشاہ و مالک و خالق ذات تی اللہ تئیس گران نشتا چا اللہ تئیس گران نشتا نو کل نا کل دغل لی ذات دا انسان دا پارا یو لارا کلو کی نمو یو مرگری دی اس منزکی نشتا آدمی دا طول مرگری پی جنی اگا عمری للا چو عمری للا بلکال بیا عمری للا تمیت بیا تر عمری لزی اما اللہ تعالی کی چی پقید سار میں بیا سر عمری لزی ویار بس پلان کی بنا لے پیسے رکھ پلان کی بنا لے پیسے رکھ زما مے خلاص بیا بل کہ اللہ بیا تو بیا بل کہ اللہ بیا تو دو درے کال الحمدللہ غمر لال حال دار چی غریب سڑی راغلی ری خو چی اللہ ای نصیبہ کھڑی دا او اللہ وسر امداد کی او باچے مل راغلی ری نو بیا ارس انشاءاللہ دا غمل لا ما تہ پدی تنگی کی داس نہ خلق یاد دیو معلوم دی راتا ستا سوز دا سوچ زکر لکل حیران چھ مکنا سی دا سنگ دا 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 زما خلو بیا کل نا کل غلط ہو خودی دا سن سڑی زامون زرگون چسی رو بزما کاو دی مدینی منواری تنا دیتا لی تا سو سو چکے چستا اسی زویم کنا چی تو امتی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او تو مسلمانی او چی مسلمانی امتی او ستا پا بای کی کون کی دو کلول رو پیوی سونا دو کلول او پا دی دو کلول رو پو کی تا جوڑی یا خدا نا چی کندن یا غزان لخبر را جوڑی خو اندر دیتا پا پختو کی سوی اندر خاندری استا پا بیک اکاؤنٹ کی دو کروڑ روپے دی استا پا دی لکم دان رازی چیزا دا اللہ کعبی تلاڑی زا حج تلاڑی زومری لڑاڑی استا پا دی لکم دان رازی چیزا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خواہ کی ادھرے دی او دا اللہ سمیدہ سیونی ولی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حضور کے او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا روزی مخیتا ادری دوی چی الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ تاکہ ایش اقنیش دا گاندی زویا دا اندرا زویا
ما ته معلوم دي کنه غب قسم په الله کده ته دروغ وای ما ته معلوم دي به حجم لشي وی دي غړ غړ خانان بلکې خاندل به چې څوک د حجم وراله کړه وی دا سره حلل زمو یو داسې لره رشتہ دار او خانو کلور پتی رب پتی او چې څوک به د حجم راله وی ولی میلې ته تللی وی ته میلې نه راله ای خدای ری خانه د میردین جماعت کا مردار منافقه اومدغه دغه د د د غلط عقیده ود الله پاک په قیامت کې در کی زوړن به د خپونه به زوړن دی ان شاء الله مو عاشقان یو د مدینه منوره یو کو نی وای مو خدای الله د کور غلامان مو خدای محمد رسول مو خو ویل چې پیسې وی او زو عمره لور اسره یو زو عمره لور اسره یو د الله پر کور نه تاوی ګو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو عبادتونو کې یو عبادت کل عبادت بهتر عبادت حج راغلی حدیث کې راندی الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای حجم دی حج کل عبادت دی خو په حجونو کې د حج سره د مدینه منوره شوق او د مدینه منوره ملاقات او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې ناس او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې صلوات و سلام او د حضور صلی الله علیه وسلم د قبر مبارک خواته مراقبه ده د الله د لوی نعمتونو نه لوی نعمت راغلی چستا د لاس او د خپې په مدینه منوره کې په هغه جمعات کې په هغه برکتی ځایونو باندې ولګي نو دا بس دی خصوصي انوار د اسمان نه په مدینه منوره راوري بیا په دې خصوصي انوارو کې دیر خصوصی انوار دا پا جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوری بیا پا دیر خصوصیو کی دا غینم دیر خصوصی انوار دا پا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ریاض الجنت باندی راوری کی بیا پا دیر خصوصیو کی دا غینم دیر انوار پا قبر مبارک دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خود دمبلون زلون دا پار حیات را غلید د ملونو زړونو لپاره څه شي حیات جون دا شین ګمبت خو د عاشقانو لپاره قرار دی د ملونو زړونو لپاره قرار دی مدینه منوره د دین او د اسلام مرکز دی ته کله راکله هغه ته چکرو لګوا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي من حج ولم یزورنی وفي سنده ضعف وفي سنده مقال من حج ولم یزورنی فقد جفانی چې حج دی وکړو او مال رانلې نو زما دې سمه مرګرتیا ونکړه ما یې دا ترجمه وکړه زما دې سمه مرګرتیا ونکړه منظرني فی الحیات منظرني فی الممات فکأنما زارني فی الحیات چا چې مدینې ته رااله زما د قبر ملاقات یې وکړه داسې شو چې ما سره په جون ملاقات کړې حدیث کې راځي منظرني فقط وجبت له شفاعتی چا چې زما ملاقات وکړه زما شفاعت په ان شاء الله د قیامت پر ورځ باندې دغه لپاره واجبې نو دا یو نیم لک روپیا څه شی دی چې خدای تعالی درکړی دی شرط می وي چې درکړی دی دل چې خدای تعالی درکړی دی او تاته بیا شفاعت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاویږي تاته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمرې خیر او برکت او د حج خیر او برکت ته ملاویږي او بیا شفاعت ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاویږي نو وی لګوا په بیک کوټونو کې ده په بیک کوټونو کې خو چې پاتې شونه غریستانه دی ګوري وای استالی نه خدای له بنیا یا سی ولی الله بس په دې ختموم لغونتی مالدارو چې کله دا سی وخت قریب شو دی بزرگانو ته کله نا کله د اماراتو د وجې نه فته لګي زما نو کتو ته سوچ کوي کله نا کله د امار علاماتو نه فته لګي چې مرګ را روان دی ډیری دنیا ته فته لګي کله نا کله چې مرګ را روان دی فضل ابن عیاس ته چې کله د دن کدن حالت شو لګي او سورو دی مخ کینو په مال تقسیم باندې خپل مال تقسیم باندې شروع وکړه خلا کول را له داتا سکه بابا جی دا مال دی ته سیمه دا بچی بری سکی وی را دات بچو می دو حالات راغلی دی یا بنی کان یو یا بابا دان وی او دو حالات دی دار چا بچی بیا نه کان یو بل خو پکې څه نشته دا بچی ما می یعنی کان یو یا بابا دان وی نکدان بچی می نه کان وی نو مال چې الله تعالی د نیکه د وجنه کم مال را کړی دی د دې بزرګي د وجنه او د علم د وجنه دا شان به الله تعالی دوی لمر کی زما د مال باندې محتاج نه وی راغلی کولی خبره وا او یکو دا بچی می بدن وی نو ولی و ته مال پرې د ما مال الله تعالی مال را کړ دا بدن دي زما دا پاک مال به په بده کې استعمالي نو ولی و ته پرې د ما خو خبر راغلی وکړه نو یا به دې بچی نه کړو یا به دې بدن
او غیب په چرچری کی مرمری بربری و وکینو خدا کنه چې پدې خپل جون باندې په خپل حج او په خپل عمره باندې ولګي په عبادتینو کې ولګي د الله د نعمتونو نه نعمت ته د حج داخلي بکیږي کوشش وکړي چې خپل حج داخلي وکړي خواته بینک ته نور بینکونه راغلي دي او د انسان سپته لګي چې حج په واجب شو بیا ته پاتې شي د ګناګاریږي الله دې موږ ګناهونو نه پامان کې اوسات یا الله رحمکه کرمکه مغفرت هم نصیب شرو رافتونو مصیبتونو نه پامان کې اوسات د دوانو جهانو خیرونو برکات مون ټول لراک سګونه مکړی غره تمام کې د نورو ګناهونو نه پامان کې اوسات حاضر غایم مرګری دوستان یا الله تعالی فیضیاب کی خیریاب کی یا الله تعالی علم نافی کامل سره د ورا سره د تقوا سره د صحیح قائد سره د دین د ټول شعبو د خدماتو زمونږ نصیب کی یا الله تعالی اتحاد او اتفاق او نصیب کی امت ته یا الله تعالی خیر پیخ کی کوم ځکه چې مسلمانان دی غلبه نصیب کی د مغلوبیت نه پامان کی اوسه ما ته دعا وکي زه پورتو خبر زه سم سیټ لاله ما سیټ نو مراد دی بیمارې ما پر سر باندې مې درد دی په مرای کې مې انفیکشن دی کوم چې انفیکشن دی په سینه کې مې جنجالونه دي نو دعا راتاو کې چې مرای مې جوړ شي سینه مې جوړ شي ماچا صاحب دعا راتاو کې چې الله مې جوړ کړي یا الله کلامې په خاطر په اولیو په خاطر د انبیو په خاطر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په توسل په خاطر باندې یا الله ما جوړ کړي روغ رمټ مې کې وصلی الله علیه.